څوګیله دا یاره په مونږ دی وکړو هر څه نږدې نشو نه څګیله دا د مور او پلار یې راته مړ کړ نږدې یار نه څګیله دا وطن د پښتو دی د پښتو په عدالت کې به ځان ته پښتون وایي نو بیا دې اردو مکنه لکه جانان ته جانان نه وایي مینه درکړې ده هغه مینې ته مینه وایه و زه په خپله باچا یمه ما په خپله باچا معلوم کړی دی زما جانان نشته خو ما شبنی ته جانان ویلی دی دغه وړکو دغه وړکې سترګې په خپله اسخار وکړودغه وړکې ناترس غږ وکړو وادر قلم یې مات کړو وادر کتابچه نیمګړې پاتې شو وادر یې پیښو دي خط یې په جوب کې پاتې کړو وادر باران وشو خط لینو شو وادر یې پیښو دي نو دا شنه سترګې د اوښکو نه ډکې پاتې شوې یاره ماته مه ګوره مړه پیښو وادر یې ده زه په خپله د خندا ډکې ما مونږ ولې کور ته خپلېږي وادر یې ده پرته چې سروج ډک لاړ شم خوشحاله ډک لاړ شم.